بسم الله الرحمن الرحيم ټولو اوریدونکو ته سلامونه زما پښتنو پوهیږم د پروپاګاندا جواب نه دی ویل پکار او دا هم راته پته ده یقین لرم چې پښتانه نور په پروپاګاندو باندې او نور په دروغو باندې څوک غلطولې هم نشي البته په دې نیت باندې چې زمونږ ملګري د چا سره خبرې کوي نو د ځینې خبرو چې د دوی سره ښه واضح معلومات وي یو وړخته د پېښور د محکه کې د پښتنو یو لوی زیان او یو لوی اعلامیه په بل اړخ باندې چې د هغې نه پس د پښتنو په منځ کې یو یووالی او یو اتفاق ته لاره جوړېدله نو د ریاستي ادارو د دوی د خلکو لخوا پروپاګاندا یا ځینې خلک پوهېدو نه د دې د وجې یا ځینې خلکو قصدن داسې ماحول جوړولو چې دلته د پښتنو په خپل منځ کې بد اعتمادۍ جوړې شي نن به د داسې یو څو خبرو په حواله سره زه ستاسو سره خبره کوم یو دا چې پی ټی ایم د یو ګوند یا د بل ګوند د ماتولو یا د کمزوري کولو دپاره راوتې دی دوم با په دې خبره کوم چې دوه درې عکسونه چلیږي چې آیا دغه څه حقیقت لري دریم دا چې پی ټی ایم آیا د موجوده یا د تیر حکومت برخه دي یا نه دي یا د دوی کردار څه دی په دې کې او څلورم دا چې د مختلفو ګوندونو سره د پی ټی ایم رویه څه ده او ولې محترمو ګوندونه پارلماني سیاست کوي اول په دې خبره کو چې د ګوندونو پی ټی ایم کمزوره کوي هم شي کنه ګوندونه پارلماني سیاست کوي او که څوک هم د هغو کمزوري کول غواړي نو هغه به د ده ووټ بینک ورکموي کله چې د یو ګوند ووټ بینک کم شي دوی په هغه سیالي کې ناکام شي نو د دوی دپاره خپل پارلماني سیاست ډیر مشکل شي ځکه د پاکستان اسټبلیشمنټ هم چې کله د یو ګوند کمزوري کول غواړي یا پورته کول غواړي نو دوی په ووټ کې د دوی کمای یا غلا کول یا زیاته کول په داسې اندازو کې د دوی سره چلند کوي محترمو پی ټی ایم چې کوم دی دا غیر پارلماني دی دا ستانه ووټ غواړي نه مونږ په دې انداز چې وطن متباه کیږي زمونږ خو غرق ژوند تیر کړو راتلونکی نسل مو هم د غرق ژوند په طرف را روان دی د تباهۍ طرف ته دوی هم روان دي او د پښتنو په منځ کې د بې اتفاقۍ یو عنصر دا هم دی چې دوی د یو بل سره د ووټ په بنیاد اختلافات لري نو پی ټی ایم د سره د دې ځای نه سایډ ته شو چې مونږ ووټ نه غواړو راځئ ټول په مشترکه په یو پلیټفارم باندې د دې وطن د امن د دې وطن د حقونو د دفاع لپاره مزاحمت وکړو پی ټی ایم یقین لري چې د دنیا په ټولو پارلیمنټونو نه هم زمونږ د قام خپل اتحاد مضبوط دی که مونږ قامي اتحاد وو مونږ خپل امن راوستلی شو مونږ ته د جنگ ډیره لویه مسله ده او که زمونږ قامي اتحاد نه وو نو یو څوک هم په دنیا کې داسې نشته چې هغه به راځي او زما امن به جوړي ولې د دوی خو ګټې دلته په جنگ کې دي نو د دې دپاره مونږ غیر پارلماني سیاست یعنی مزاحمت غوره کړو یعنی د هر ګوند تن هغه راتللی شي په پی ټی ایم کې د خپل وطن د امن دپاره د خپل وطن د حق دپاره مبارزه کولی شي چې کله هم الیکشن راځي یا کله هم د دوی داسې څه کیسه وي نو دی خپل ګوند ته ووټ اچولی شي پی ټی ایم خو ووټ نه ځینې غواړي نو لهذا پی ټی ایم د یو ګوند هم د کمزوري کولو دپاره نه دی او نه داسې څه کار د ده سره آپشنز موجود دي چې ویې کړي خو بیا به څوک دا هم وایي چې که پی ټی ایم پارلماني سیاست نه کوي نو د پی ټی ایم څو کسان وو په 2013 کې الیکشن ولې وکړو
چې دوی پاوه کې ځنې پاس هم شول ځنې فیل شول. محترمو، هغه الیکشن د پی ټی ایم له اړه خنده وو، نه پی ټی ایم ټیکټ ورکړی وو، نه پی ټی ایم امیدواران درولي وي، او موږ چې د دومره خبرې کوو هر څه موجود دي. زما یو خبره هم څوک خو راواخلی چې دا وګوره، تا کمپین کړی وی حمایت، هغه د هغو آزاد امیدوار په حیثیت باندې کړی وو، او په هغه وخت کې زموږ آئین نه و جوړ، ځکه هم چې ډایرکټ تازه زموږ پی ټی ایم جوړ شوی وو، څه داسې منظم نه و. چې موږ منظم شو، آئین مو جوړ کړو، د پی ټی ایم په آئین کې واضح ولیکل شول چې هیڅ د پی ټی ایم عہدیدار به الیکشن ته نه ودرېږي، او که څوک ودرېدل هغه به نور د پی ټی ایم هیڅ عہدیدار نه وي پاتې، دی به د پی ټی ایم عہدیدار نه وي. په دې نه پس داسې ملګري چې هغو خپل یعنی پارلماني سیاست کول غوښتل، هغو ځان له ګوند جوړ کړو، محسن نه و د ملګرو، او پی ټی ایم په خپل ځای په هغې غیر پارلماني حیثیت باندې پاتې شو. نو لہذا هغه په آزاد حیثیت کې شوی وو، او د پی ټی ایم له اړخه نه شو، خو په راتلونکي کې د دغې د مخنیوي لپاره پی ټی ایم په آئین کې دا باقاعده ولیکل چې داسې نه چې زموږ د پښتنو مختلف ګوندونه هغه دا یره دوی ته محسوسه شي چې که دلته دوی زموږ سره مقابله ته راوتي دي، موږ خپلو پښتنو ته مقابله ته نه یو راوتي. البته په دې خاوره باندې چې چا جنگ راوړی دی، هغې مقابله ته ډېر واضح او ډېر یعنی په ډګر باندې راوتي هم یو، او دا هو کوم د خپلو ټولو پښتنو نه دا هیله ضرور کوو چې راشئ مرسته مو وکړئ، ځکه هم چې دغه قامي کار دی چې موږ او تاسو یې په شریکه وکړو. محترمو، ظاهره خبره ده چې موږ مزاحمت کوو، موږ مسلې راپورته کوو چې دا مسله ده، دا مسله ده، نو چې ریاست دا غږ وکړي چې هو زه مذاکرات ته تیار یم، نو بیا که موږ مذاکرات نه کوو نو بیا به ټوله نړۍ وایي چې تاسو خو غواړئ چې تاسو مذاکرات هم نه کوئ. نو د سنجیده مذاکرات دپاره چې کله هم په موږ غږ شوی دی، موږ هغې ته ناست یو. په 2018 کې 2018 فروری کې موږ اول پرلت په اسلام آباد کې شروع کړ، نو د هغې مذاکرات موږ درې ځایه وکړل، درې ځایه یعنی جاري مذاکرات وو، دغ ځای دغ ځای دغ ځای. نو د دوه ځایه چې کوم وو، دا موږ د فوجي افیسر سره وشول، او د یو ځای د ګورنمنټ سره وشول، وزیر اعظم پکې ناست و. په هغه کې دغه دوو خو تصویرونه نه دي راغلي، خو د یو تصویر راغلی دی چې اوس ریاست پروپیګنډا ځنې جوړه ده دیږي، او بیا ریاست خو پرېږده زموږ خپل پښتانه هم ځنې هغه داسې استعمالوي، صرف ماویل چې دوی پرې واضح وي چې دا د مذاکراتو تصویر دی. مذاکرات په دنیا کې تاریخ وګورئ، د ډېرو سختو سختو دښمنو په منځ کې هم وشي، که کامیاب شول خو ټیک ته، که ناکام شول د هر چا خپل کار وي. موږ د دیګې وطن د دیګې وطن د تحفظ دپاره هلته هغه ترجمانی کړې ده چې والله ډېرو چاته خو چې د زمري زړه ورکړي هم هلته به هغه ډول مخامخ ترجمانی کېدی شي نه وکړي، خو زموږ ملګرو موږ ټولو هلته دا وکړله. دوی یوه میاشت زموږ سره یعنی ومنله چې په یوه میاشت کې به موږ دا ټولې مسلې حل کړو، خو چې کله په یو میاشت کې مسلې نه شوې حل، نو تاسو یاد ده تاسو ته چې په 8 مارچ باندې د پی ټی ایم د ژوب نه روانه شوله قافله، او په ټول پښتون وطن کې تر نن ورځې پوره یو مزاحمت جاری دی. زما محترمو، که موږ کمپرومایز کړی وای خو دوی به څه را کړي وای، او موږ به غلي وای. موږ ته نه چا څه را کړي دي، نه څه شته دی، او نه موږ غلي یو. بله خبره چې آیا پی ټی ایم د تیر حکومت یا د موجوده حکومت برخه دی که نه؟ پی ټی ایم نه د تیر حکومت او نه د موجوده حکومت برخه دی. البته یو بل تصویر هم، یو تصویر د سیاسي ګوندونو د مشرانو سره کله کله زموږ چې راشي نو خلک اعتراض پکې. محترمو، یو تصویر چې کوم د پیپلز پارټۍ د مشرانو سره و، هغه هم په کراچۍ کې موږ څلیرویشت ورځې درنه کړې وه، دا د هغه په مذاکراتو کې هلته تصویر اخیستی شوی و. ظاهره خبره ده تصویر انکار، یره تصویر نه غا نه کیږي، موږ سره ناست و،
البته مهمه دا نه ده مهمه دا ده چې موږ څه سره ویلي وو نو هغه مهم د مذاکراتو تصویر وو لهذا دا چې کوم تصویرونه دي دا اتحادونه نه دي که اتحادونه وای خو موږ به یو ځای تاګ دغو ټولو سره کولی البته دا مذاکرات دي باید په دې باندې په دغه نازک وخت کې چې پښتانه راټولیږي یعنی په دې باندې ځانونه زموږ ټول پښتانه پوه کړي یو بل چې پی ټی ایم د موجوده حکومت یا تېر حکومت سره کیسه نه د تېر حکومت برخه پاتې شوی نه د موجوده ځکه هم چې پی ټی ایم پارلماني سیاست نه دی کړی البته ټول پارلماني ګوندونه چې کوم د پښتنو پښتانه دي پکې هغو ټولو نه مو د اتحاد هیله ضرور کړې ده موجوده حکومت ته یا تېر حکومت ته چا هم ووټونه ورکړي دي ذاتي معامله ده هغه د پی ټی ایم یا د پی ټی ایم فیصله یا د پی ټی ایم مشوره نه ده نو لهذا په دې کې دننه د پی ټی ایم چې کوم قامي حیثیت دی هغه واضح دی او د مختلفو ګوندونو سره رویه محترمو زموږ د پاره هر پښتون چې دی په دمو زړه هم دردیږي او دای موږ خپل ځان شمارو هغه که په هر ګوند کې دی هغه که د هرې سیمې دی هغه که د هرې قبیلې دی موږ د یو ملي فکر یعنی خپل یې هم کوو او د ټول کان کې هم کوشش کوو چې ملي فکر خور شي نو لهذا د دې دپاره که داسې څه اعمال راځي چې یو ګوند ملګري وایي چې که تاسو زموږ اړخ ونیسئ د دې بل ګوند یې مه نیسئ یا بل ګوند وایي چې زموږ ونیسئ د دوی ما ونیسئ لهذا دا مشوره خو باید څوک هم پی ټی ایم ته نه کوي ور ځکه هم چې په دې کې به پی ټی ایم بیا هغه د قامي اتحاد په طرف چې کوم خلق راټولوي هغه به نشي پوره او که هغه نشو پوره داسې به هر وخت ذلیله وو داسې به مو وطن تباه وي داسې به دماکي کیږي او داسې به خلک ورک کیږي داسې به اکسترا جوډیشل کیلینګ وي او داسې به خلک ذلیل وي او خوار به وي نو لهذا موږ به ټولو ته په برابر سره ګورو تر اوسه پورې چې چا هم موږ ته دعوت راکړی دی او یوه عوامي کار وو موږ ورغلي یو چې چا نه دی راکړی بیا نه یو ورغلي خو څوک به موږ ورغواړي یا ورغوښتی به مو شي څوک په دغه نه کوي هغه خو هر چا خپل کار دی خو البته قومي خبره چې چا کړې ده موږ ورته حاضر شوي یو هر چا ته حاضر شوي یو تا تفریق مو نه دی کړی چې دا دغه ګوند به یا د دغه ګوند به نه چې چا هم کوي او که زموږ سره هم د کام وطن د خبرې دپاره څوک هم ملګرتیا کول غواړي یعنې په تګ را سره کول غواړي نو هغو ټولو ته یعنې موږ ویلکم هم دی او چې څوک نه دي هغو ته هم دعوت ورکوو چې راځئ په یو ځای باندې د دې وطن خبره کوو او البته یو بل به دا احتیاط کوو چې کله هم د تحریک په سټیج باندې وو نو چې بیا خپلو پښتنو ته یو بل ته پیغور نه کوو بلکې هغه الفاظ ادا شي چې په هغه باندې زموږ د ټولو یو ځای تک کیږي او دشمن ته دا پیغام کله هم لاړ نه شي چې پښتانه تقسیم دي نو ملګرو دغه وضاحت د دې لپاره نه وو چې زما په خپل کام یا په خپلو خلکو باور نشته دا صرف هغه معلومات وو چې تاسو مې پرې کلیر کول غوښتل نور دا وطن دی زموږ او ستاسو به مبارزه جاری وي د خپلو قیدیان هم زموږ یو هم نه دی هیر ټول به راخلاصو ورسره به د دې وطن د میسینګ پرسن نه راواخله د اکسترا جوډیشل کیلینګ د جنگ چې څومره مسلې دي په دغې حق له به هم مبارزه جاری وي یا د دې وطن نور حقونه چې کوم دي د دوی وسایل لوټل کیږي یا د دوی ژوند تبه کیږي په دې باندې به شریکه مبارزه کوو ستاسو نه دغه هیله لرو چې ټول پښتانه باید د دشمن هر سازش ناکام کو هغه خلک چې دغې خاورې ته جنگونه راوړل موږ یې په وینو کې ولمبولو او ځانونه یې په ډالرو کې پټ کړل راځئ د هغو پر خلاف یو ځای آواز پورته کړو چې نور زموږ د وطن په وینو اوښکو باندې څوک ډالر ونه ګټي ډېره مننه خوشحاله سئ.